شروع کوم په نامه د لوی خاوند خدای تعالی چې ډېر لوی مهربانه او بخښونکی بادشاه دی. د نیکبخیل پښتو ادبي ټولنې د نننۍ اجلاس د وړې مشاعرې د نظامت د روایتو تر مخه به زه د صدر صاحب په اجازه د غزل نه مخکې څو شعرونه دي چې دا ژوند دی چې د موم غوندې څڅېږي په اغوندې. دا ژوند دی چې د موم غوندې څڅېږي په اغوندې. دا زړه مې اوس نری نری نړیږي په اغوندې. دا ژوند دی چې د موم غوندې څڅېږي په اغوندې. دا زړه مې اوس نری نری نړیږي په اغوندې. او ای دا به معجزه وي که ناڅاپه چېرته راشي. ای دا به معجزه وي که ناڅاپه چېرته راشي. چاپېره به لونګ پاشلی کېږي په اغوندې. او په ریګونو کې لګیا یم ملال ګورم. فریګونو کې لګیا یم ملال ګورم. د فراق په تورو شپو کې مشال ګورم. شکورجي او د پښتو ناوې چې ستا سینګار پې جوړ شي. د پښتو ناوې چې ستا سینګار پې جوړ شي. ستا د خال دپاره تور د بلال ګورم. د پښتو ناوې چې ستا سینګار پې جوړ شي. ستا د خال دپاره تور د بلال ګورم. شعر دی تاسو خپلې کلکتې له حسن ګورئ. تاسو خپلې کلکتې له حسن ګورئ خو زه خپلې تاترې له شمال ګورم. تاسو خپلې کلکتې له حسن ګورئ خو زه خپلې تاترې له شمال ګورم. او ته زما نه مرور شوې زه دې هیر کړم. ته زما نه مرور شوې زه دې هیر کړم. زه دې هغه شان لا عکس په دیوال ګورم. ته زما نه مرور شوې زه دې هیر کړم. زه دې هغه شان لا عکس په دیوال ګورم. او شعر دی په دیدن چې زما سترګې خوږې شي. په دیدن چې زما سترګې خوږې شي. ښار کې ګرځم چېرته خپل کلیوال ګورم. تشکر جي په دیدن چې زما سترګې خوږې شي. ښار کې ګرځم چېرته خپل کلیوال ګورم. نو چا ویل سورج به بله میاشت کې راشي. ځکه تورو تورو شپو کې هلال ګورم. تشکر جي سورج به بله میاشت کې راشي. ځکه تورو تورو شپو کې هلال ګورم. ډیره مننه تشکر. او د خپل د دې کلام نه پس به زه بلنه ورکړم خپل ګران ملګري خان دلسوز صاحب ته چې هغوی زموږ سره خپل کلام وایي چې بدلیږي په مثال د موسمونو زندگی. بدلیږي په مثال د موسمونو زندگی. خزان تاله واله کې د ګلونو زندگی. وایي مدام د خپلې خاورې او د امن د خاطره پښتون د تیروي چې په جنګونو زندگی. مدام د خپلې خاورې او د امن د خاطره پښتون د تیروي چې په جنګونو زندگی. شعر پکې دی چې دا سوي اسویلي چې مې د خوږ زړه نه راخیږي. دا سوي اسویلي چې مې د خوږ زړه نه راخیږي. پرته مې د شونډو په سرونو زندگی. وایي مننه. وای دا سوي اسویلي چې مې د خوږ زړه نه راخیږي. پرته مې د شونډو په سرونو زندگی. بورا د سرو ګلونو په رنګونو کې سا ورکړه. بورا د سرو ګلونو په رنګونو کې سا ورکړه. پتنګ ځان له ستی کې په ورونو زندگی. وای را وګوره په خوله شه او اقرار وکړه چې ستا یم. را وګوره په خوله شه او اقرار وکړه چې ستا یم. تر کومه به تېرومه په غمونو زندگی. بیا یو شعر پکې دی دا د همدرد صاحب ته ډالۍ وي. وایي یو داسې سپېره باد را الوتلی د نفاق دی. یو داسې سپېره باد را الوتلی د نفاق دی. اوس ګرانه شوه په یو کور کې د روڼو زندگی. او بیا مقطع ده وایي چې سیوا ستا د نامې نه بل عنوان را سره نشته. سیوا ستا د نامې نه بل عنوان را سره نشته. دلسوز سره شوه پاتې د لفظونو زندگی. مننه. خره معلومه ده چې ولې او په څه خفه وي چې چېرته لاړ شمه په تا پسې مې زړه خوږېږي. خره معلومه ده چې ولې او په څه خوږېږي چې چېرته لاړ شمه په تا پسې مې زړه خوږېږي. وایي د خدای دپاره د راتلو وعدې دې مه ماتوه. په شوګیرو او انتظار زما لیمه خوږېږي. بیا بل شعر پکې دی وایي چې زما په حال خو د کافرو زړونه هم نرم شي.
زما په حال خو د کافرو زړونه هم نرم شي، ظالمه ولې ستا په ما باندې زړه نه خوږېږي. بیا دا شعر دی پکې اجاز ته ډالۍ وي، وایي ځوانان په جنګ کې ځوانان په جنګ او په میدان کې خپل سرونه مات کي. ځوانان په جنګ او په میدان کې خپل سرونه مات کي، په منډو ترړو او په لوبو کې واړه خوږېږي. او وای دا انتها د محبت که د نفرت انتها، دا انتها د محبت که د نفرت انتها، د دې خیره لا پوره نه وي چې هغه خوږېږي. او پوره ورځ تاسو په خدمت کې په ځان نه پوهېږم، ماښام چې راشمه وجود مې ټوله شپه خوږېږي. ښه مننه. وایي دلسوز خو دغه فکر وړی و چې څه به کېږي، تش په جانان ویلو هم د جانان خوله خوږېږي. کا په منت وي کا په زور زړګې به صبر کما، جانان نه درځم نور زړګې به صبر کما، جانان نه درځم نور زړګې به صبر کما. کا په تنور د بیلتانا د سر برغولی شما، کا په تنور د بیلتانا د سر برغولی شما. خیر دې که سوځه ما په اور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما. که ستا غمونه رانه سا وباسي وادې باسي، که ستا غمونه رانه سا وباسي وادې باسي. شپه ورځ که پروت یم نسکور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما. نا خو منزل راته معلوم دی نه منزل پرېږدمه، نا خو منزل راته معلوم دی نه مزل پرېږدمه. جانانه ځم په داسې لور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما. ما ستا په مینه آباد کړی و په ډېرو خوارو، ما ستا په مینه آباد کړی و په ډېرو خوارو. کا مې ورانېږي د زړه کور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما. دل سوز به نور په دغو لارو باندې تلل پرېږدمه، دل سوز به نور په دغو لارو باندې تلل پرېږدمه. چې ناورم ستا د بنګړو شور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما، تا په سینه درځم نور زړګې به صبر کما. یوې پیغلې په زیارت شکرانه کېښوه، یو لالی د لرې ملک نه را روان شو. یو زرګر ورته نیم نیم نه پاتې کېږي، یو بدن د سرو او سپینو زرو کان شو. د ارواحات ریاض تسنیم صاحب په دې شعرونو بلنه ورکوم ګران ملګري ګوهرعلي ګوهر صاحب ته چې هغوی زموږ سره خپل کلام شریک کړي. ګوهرعلي ګوهر. کلام نه مخکې یو دوه شعرونه چې ملګرو لږ شانتې همت پکار دی، ملګرو لږ شانتې همت پکار دی، د دې ځپلي قوم خدمت پکار دی.
اول خپل رب راضي کول پکار دی وروسته بیا فکر د جنت پکار دی ډېره زیاته مننه یو زوړ کلام د سر شریکومه چې ریښې ریښې ګریوان چې راټولیږي وخت به لګي په اوښکو باندې لوند دی چې وچیږي وخت به لګي مننه او پښتون ګورې همیش له نه په بل وي نه په ځان د خوبه د غفلت به بیداریږي وخت به لګي پښتون ګورې همیش له نه په بل وي نه په ځان د خوبه د غفلت چې بیداریږي وخت به لګي او اشنا د محبت وعده د بل چا سره وکړه اشنا د محبت وعده د بل چا سره وکړه او زما لیونی زړه چې تې صبریږي وخت به لګي مننه او ظالم ته اشنا د محبت وعده د بل چا سره وکړه زما لیونی زړه چې تې صبریږي وخت به لګي مننه او ظالم ته پته نشته چې فریاد یې عرش ته رسي ظالم ته پته نشته چې فریاد یې عرش ته رسي په شانتې د مظلوم به دی دردیږي وخت به لګي ډېره زیاته مننه ظالم ته پته نشته چې فریاد یې عرش ته رسي په شانتې د مظلوم به دی دردیږي وخت به لګي مننه او نشه دې د خانۍ که د ځوانۍ که د شرابو نشه دې د خانۍ که د ځوانۍ که د شرابو نشه چې دې د سر نه راکوزیږي وخت به لګي مننه جي نشه دې د خانۍ که د ځوانۍ که د شرابو نشه چې دې د سر نه راکوزیږي وخت به لګي او لوزونه د دیدنې د سبا را سره وکړو لوزونه د دیدنې د سبا را سره وکړو د هجر لویه شپه چې سبا کېږي وخت به لګي او مننه او آخري شعر دی چې اول به راته وخاندې چې چل درنه زه زده کړم اول به راته وخاندې چې چل درنه زه زده کړم ګوهر په وچو شونډو چې خندېږي وخت به لګي زمونږ مولیان په ګډ وړو سر دي زمونږ مولیان په ګډ وړو سر دي اسلام یې دومره محدود کړی دی چې زمونږ مولیان په ګډ وړو سر دي اسلام یې دومره محدود کړی دی چې په مقتدیانو ګیره فرض ګڼي او یو تازه شعرونه به یو دوه درته ووایم چې په مار او په نولي د مداري لوبه روانه ده په مار او په نولي د مداري لوبه روانه ده دا ځلې په سوات کې سرکاري لوبه روانه ده په مار او په نولي د مداري لوبه روانه ده دا ځلې په سوات کې سرکاري لوبه روانه ده او یو به مو ووژني که دا ځلې رایو نه شو یو به مو ووژني که دا ځلې رایو نه شو غیر معیاري نه ده معیاري لوبه روانه ده د سید خان سید تره زوی دی نور احمد باچا نامه یې د کراچۍ کې پاتې کېږي هغوی په محفل کې چې دا ستا د پیغلتوب خبره وشوه زما هم پکې یوه د لیونتوب خبره وشوه په ډېره موده پستې شونډې پرانستې چې راشه هیله درنه اشنا د سړیتوب خبره وشوه بلنه ورکوم خپل ګران مشر او خپل استاذ محترم جناب حبیب الله همدرد صاحب چې هغوی زموږ سره خپل کلام شریک کړو حبیب الله همدرد واه ډیره مهرباني مننه تشکر نور په دې دنیا کې څه دي خو یو ژوند دی بل جانان دی نور په دې دنیا کې څه دي خو یو ژوند دی بل جانان دی که رښتیا را باندې وایې بې له مینې عمر ګران دی نور په دې دنیا کې څه دي خو یو ژوند دی بل جانان دی که رښتیا را باندې وایې بې له مینې عمر ګران دی او ستا د حسن په مکتب کې صحیفې د مینې لولم ستا د حسن په مکتب کې صحیفې د مینې لولم زه مین یم جانان او په مینه مې ایمان دی بل دوه شعرونه چې زه د یو چا د نوراني حسن سحرې ته ګورم زه د یو چا د نوراني حسن سحرې ته ګورم لکه چې ناست یم په حرم کې او کعبې ته ګورم زه د یو چا د نوراني حسن سحرې ته ګورم لکه چې ناست یم په حرم کې او کعبې ته ګورم هغه راګوري خو چې کله ورته زه نه ګورم هغه راګوري خو چې کله ورته زه نه ګورم هغه بیا نه راګوري ما ته چې هغې ته ګورم
او دا یو زوړ غزل وختي په لاره د ملګرو سره یاد کو چې وخت هر څومره که زه د حدیثو نه بهر نه کړم وخت هر څومره که زه د حدیثو نه بهر نه کړم ستا فکر لیونی د لیونو نه بهر نه کړم ستا فکر لیونی د لیونو نه بهر نه کړم او په ژبه د قلم به انقلاب تر هغې لیکم په ژبه د قلم به انقلاب تر هغې لیکم تر څو چې بېننګي د پښتنو نه بهر نه کړم په ژبه د قلم به انقلاب تر هغې لیکم تر څو چې بېننګي د پښتنو نه بهر نه کړم او دعوې به همواړه د مړانې مې دروغ شي دعوې به همواړه د مړانې مې دروغ شي مظلوم چې د ظالم د هتکړو نه بهر نه کړم هر څومره که ښاري حسن رنګونه راخواره کړه هر څومره که ښاري حسن رنګونه راخواره کړه خو زه یې د خپل کلي د کوڅو نه بهر نه کړم هر څومره که ښاري حسن رنګونه راخواره کړه خو زه یې د خپل کلي د کوڅو نه بهر نه کړم او مزدور ویل بیت المال د پاکستان پسین لاوشه مزدور ویل بیت المال د پاکستان پسین لاهوشه چې زه یې د غربت د وږو شپو نه بهر نه کړم مزدور ویل بیت المال د پاکستان پسین لاهوشه چې زه یې د غربت د وږو شپو نه بهر نه کړم او نور شعرونه خو رانه هیر دي خو مقطع راته یاده شوه چې تر څو چې هر ظالم د وخت په دار نشي همدرده تر څو چې هر ظالم د وخت په دار نشي همدرده دا فکر د بقا به د مزغو نه بهر نه کړم ډېره مننه او تشکر ټوله زندگی مې په لوګو کې بنده کړې ده بېله یو دنیا مې په سلګو کې بنده کړې ده او زار شمه د سواد د دنګو غرونو د سرونو نه چغه د غیرت پتنګو کې بنده کړې ده او څنګه به اغیاره د میدان نه وروسته وتښتي مور چې ورلویره په زنګو کې بنده کړې ده سید خانه که د وخت په ځناورو باندې وکړې چوکه مې د غوایانو په برګو کې بنده کړې د ګران ملګري سید خان سید صاحب په دې شعرونو بلنه ورکوم د نننۍ غونډې صدر ډاکټر سلیمان پیدا صاحب ته چې هغوی زموږ سره خپل کلام شریک کړي او صدارتي خطبه شریکه کړي وایي د چنار دنګه راته کښېنه د چنار دنګه راته کښېنه لا چیله ونګه راته کښېنه او ښه ړنګه بنګه راته کښېنه او د کټ په لنګه راته کښېنه د خپو د ګوتو نه مې وباسه ټپونه مننه د چنار دنګه راته کښېنه لا چیله ونګه راته کښېنه او ښه ړنګه بنګه راته کښېنه د کټ په لنګه راته کښېنه د خپو د ګوتو نه مې وباسه ټپونه حالانکه چې یو زوړ غزل دی چې زمونږ د برخې خوشحالو تومله اخیستې نه ده زمونږ د برخې خوشحالو تومله اخیستې نه ده زل سیلی ګرځي په سرلو تومله اخیستې نه ده زمونږ د برخې خوشحالو تومله اخیستې نه ده مننه جی زمونږ د برخې خوشحالو تومله اخیستې نه ده زل سیلی ګرځي په سرلو تومله اخیستې نه ده او کله نیمګړی کله اوږد شي ساړوبی مې کړي کله نیمګړی کله اوږد شي ساړوبی مې کړي خولې له راغلي اسویلو تومله اخیستې نه ده مننه جی او اختر یې ځي راځي په دې مې زړه سکون نه مومي اختر یې ځي راځي په دې مې زړه سکون نه مومي لا مې نیمګړو ولولو تومله اخیستې نه ده او شعر دی چې د راروان نسل بچي ته ګړنګونه ډیر دي د راروان نسل بچي ته ګړنګونه ډیر دي لا خو تنکي دي دې شودو تومله اخیستې نه ده مننه جی مننه د راروان نسل بچي ته ګړنګونه ډیر دي لا خو تنکي دي دې شودو تومله اخیستې نه ده او زو او رازو به سلامي به کوو صبر وکړه زو او رازو به سلامي به کوو صبر وکړه چې لږ ډاډه شو تلو راتلو تومله اخیستې نه ده او شعر دی چې کله ښکاره شي کله پټه شي هټاله دله کله ښکاره شي کله پټه شي هټاله دله د بام په سر یې اشارو تومله اخیستې نه ده او مقصد چې پیدا نیمګړي ارمانونه به دې ټول پوره شي
دا نیمګړي ارمانونه به دې ټول پوره شي لا خو پرې کړو سلسلو توم لا اخیستې نه ده. ډېره مننه. هره پوزه د پیزوان قابله نه وي، هره پوزه د پیزوان قابله نه وي، خوندور ښکاري په پوزه پیزوان یو نیم. د ملګري ګران مشر حبیب الله همدرد صاحب په دې شعرونو سره زموږ دا نننۍ غونډه چې دا پای ته ورسېده. د را روان تنقیدي اجلاس په انتظار به اوسو او راځو به دلته کې به تنقید کوو. تر هغې پورې اجازه لم. الله نگهبان.